نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه بارک بار بار فرمائی والله ما الدنيا في الاخره الا مثل ما يجعل احدكم اصبعه فليم فلينظر بما يرجع. اے دی اللہ بندگانو زما دی په الله باندې قسم وی چې دنیا د آخرت مقابله کې دغه مرزه چې تاسو کې یو کس په سمندر کې خپل ګوته کته کې بیا راوچته کې هغه سره څومره اوبه راځي دغه مقابله کې د دې عمره چې کوم دی هغه اوس وقت نشته د دنیا د آخرت مقابله کې دومره عمره ده. او دا دلته چې موږ په سل کاله اتیا کاله ژوند تیر کړو هلته کې لاړ شو نو الله مخلا که دنه تپوس وشي چې څو وخت تیر کړی دی نو دی به ورته څه وایي لبست یوما او بعض یوم یو ورځ یا نیمه ورځ مې تیره کړې ده. الله فرمایي چې نه دی به د دې پورې راشي چې دی به وایي چې الا عشیتا او ضحاها یو ماښام یا یو سهار مې تیر کړی دنیا کې بس نور ورته پته هم نه لګي لکه دا دی که اتیا کالو پنځوسو کالو مشران ناستې شپېتو کالو والا لس شپېتو والا تپوس ته نوکړه هغه ژوند څنګه لاړ او بس تیر شه پته ونه لګې ده. نو دغه شان د آخرت مقابله کړ دی وویني دنیا ژوند ورته هیڅ شی هم نه ښکاري. بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي یو ځل یې تیرېده داسې لارې باندې او یو مردار د بیزې بچی پروت و هغه بچی چې هغې ته اسک د غوږونه نو یا غوږونه کټ کړي وو یا بالکل واړه واړه یا پیدایشي نو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ایکم یحب ان هذا له بدرهم تاسو کې دا څوک شته چې دا مردار د بیزې بچی چې کوم دی دا په یو درهم باندې واخلي. نو خلقو سوی فقالو ما نحب انه لنا بشی دا مولا نه دی پکار هیڅوک م دا نه خوښوي دا پیسو باندې واخلي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي فوالله للدنیا اهون علی الله من هذا علیکم الله ته دنیا د دین هم زیاته سپکه ده کوم تاسو دا مردار شی ګڼه ګڼه د دین هم الله ته دا دنیا چې کوم دی هغه سپکه ده. او بیا ارشاد فرمایي لو کانت الدنیا تعدل عند الله جناح بعوضه ما سقا کافرا منها شربا که د الله په نس باندې د دنیا اوقات د دنیا اهمیت دومره وی څومره چې د یو ماشي د وزرې هغه قیمت دی نو الله به کافر باندې یو ګوټه به هم نه ورکړي. حالانکه دنیا کې موږ ګورو کافرو طعام مسلمانونه ښه ژوند تېرئ نو دا معلومه دا شته چې الله څخه د دې اوقات نشته دی دا الله دا ورکړې ده او دا عام کړی ده څوک چې دینه خوري اعلان یې وکړو چې الا واورئ دا خبره ان الدنیا دا دنیا چې کومه ده عرض حاضر دا مخامخ سامان دی یاکل منه البر والفاجر دینه نیکان هم خوري او دینه ګناهګاران هم خوري الا وان الاخره اجر صادق او دا خبره هم زړه ته کوزه کوي الا دې لپاره چې په زړه په غوږونو چې زړه په غوږونو یې واوره الا واورئ په دې خبرې باندې ځان پوه کړئ چې آخرت د هغې ټیم مقرر دی او هغه راځي به دا رښتونې خبره ده ویقضی فیها ملک قادر او په هغې کې به ملک قادر هغه بادشاه چې هغه په ټولو باندې قادر دی هغه به فیصلې کوي. بیا الا وان الخیر کله بحذافیره فی الجنه دا خبره بیا واورئ چې خیر او څومره چې د هغې متعلقات دي دا جنت ته بوزي نیک اعمال او الا وان شر كله بحذافيره في النار او شر بد کارونه سمره چدي بدو لاري سمره چدي د سړل جهنم ته بوزي الا فعملوا وانتم من الله على حذر نیک اعمال کوي لکه الله نه يري سره فتقوا الله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله عمل چکم کوي کوي الله نه يريږي نو الله نه یری سره عمل کوئ لیکن بیا وعلمو ځان بیا پوهکئ انکم معرضون علی اعمالکم چې تاسو به خپلو اعمالو باندې پیش کیږئ د ذرې ذرې عمل چې کوم کړی دنیا کې تا ته کیمره لګېدله او ستا یو شی چې کوم دی هغه نوټ شوی دی مخکې به خلقو سمجھ کې نه راتله اوس خو سمجھ کې راځي یارځي کیمره لګېدله لګېدلې خبردار کیمرې کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے دا شان د خبردار دی الله تبارک و تعالی طرف نه کیمرې ته تلګې دلی دي ستا ویډیو جوړیږي ستا ریکارډینګ کیږي فرشتي چې کوم دی هغه لګیا دي هر څه لیکي نو لہذا هر عمل باندې متا خپل پیش کیږي عمل خیر دی بیا به مستا مخه ترازی عمل بد دی بیا به مستا مخه ترازی فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره چا چې بزری برابر نیک عمل کړي اغه به مو ویني
او چا چې دی یوی ذره برابر بد عمل کړی هغه به مووینی. ذره ست ویلې کیږي دا روشندان کې دنه نور راشه نری غن بسر کې چالو زیدی ته ذره ویلې کیږي. دومره ذره برابر پتا نیکی کړل هغه به زین ځای پتا مخه در ازی او که دومره ذره برابر بدی دی کړل او توبه دینو وکړه غدان سره وړل نه به مستامخه در ازی. نو دنیا نه کافرانو خوري او دنیا نه مالدارانو خوري، دنیا نه غریبانانو خوري، دنیا نه مسلمانانو خوري، موحدینو خوري، مشرکینو خوري، لیکن آخرت انجام د ټولو یو شان نه دی. هلته کې دواړو له جدا جدا الله تبارک و تعالی زی مقرر کړی دی او د تقوا والو د ایمان والو د شرک نه ځان بچ کولو والو انجام چې کوم دی هغه ډیر ښه دی او کوم چې ګناهګاران دي هغوی انجام چې کوم دی هغه ډیر بد دی.